د نیوز پرشنل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مخړه تازه مهم خبرته عمران خان خپل لمړنۍ احتجاجي غونډه په پیښور کې جوړوي عمران خان خپل لمړنۍ احتجاجي غونډه په پیښور کې جوړوي د پاکستان لمړي وزیر عمران خان پر خپل چټپاڼه په خبره کړې پیغام کې ویل چې لمړنۍ غونډه به سبا چهارشنبه په پیښور کې جوړوي نوموړی له ټولو پاکستاني وګړو غوښتي چې په دې غونډه کې ګډون وکړي او په پاکستان کې د یوه مستقل او پیاوړي حکومت د جوړېدو لپاره مبارزه وکړي د ده په خبره پاکستان یو پیاوړی او مستقل حکومت اړتیا لري نه داسې حکومت چې د بهرنیو په وسیله رامنځته شوی وي عمران خان دا غرض وایي چې په بیړنۍ توګه د ټاکنو د ترسره کولو غوښتونکي دي او خلکو ته د اجازه ورکړي چې د شفاف په عادلانه ټاکنو له لارې خپل برخلیک وټاکي عمران خان داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې د نوموړي په ملاتړ د پاکستان په ګڼو ښارونو کې لاریونونه روان دي او دغه د بیرته راګرځېدو غوښتنه کوي رانو لیدونکو له مالتیا مننه